پاکستان د ریاست نه او د هغې د سلامتي ادارو باندې یو سوال دی، د هغوی په کردار باندې سوال دی، د هغوی روز و شب په هلو ځلو باندې زموږ سوال دی چې په پاړه چنار په ښار کې چې کوم د پاکستان یو حصه ده، هغه پاړه چنار چې کوم د کې پي کې د حکومت یوه ضلع ده، په هغه پاړه چنار کورمه ایجنسۍ کې لکونه زرګونه مسلمانان آباد دي، تنظیمونه چې هغه الزینبون په نامه دی، هغه د فاطمون په نامه دی، اور بدنام زمانه حزب الله یعنی حزب الشیطان چې هغه په دې نامه باندې پاړه چنار کې لګیا دي او هغه د اهل سنت قتل عام کوي لګیا دی، او هغلته کې هغه بدبختو د مسجد د قرآن د عالم او د ملا او د معصوم او حتی چې ترسرهم لحاظ او حیا ونه ساتله او هغې باندې هغه بربریت وکړو چې هر یو مسلمان د پاکستان شرمنده دی چې هغه ګوري اوري. موږ د قیادت مسلسل نن په ټول ملک کې د مظاهرو اعلان کړی دی او موږ سره د اظهار یکجهتۍ یو ملاتړ کړی دی، نو موږ یې ډېره شکریا ادا کوو. ملګرو نن 55 ورځې کېږي چې موږ محصول یو. پاړه چنار کې زموږ 15 ویلیج کونسلې دي چې هلته کې ډېرو ورځو نه زموږ لارې بند دي، موږ د لارو استعمال نشو کوی. کله چې موږ په دې لارو باندې ځو نو د اهل تشي لارې دي، موږ خپل ضرورتونه لاندې سدنه او لوړ کروم نه پوره کوو، نو هلته پاړه چنار کې موږ محفوظ نه یو، هلته موږ نشو تللی چې کله موږ د لارې استعمال کوو نو دغه اهل تشي زینبیون دهشتګرد موږ ډېر بې دردۍ سره وژني. موږ زنانو باندې دوی لاس اوچت کړو، ماشومان یې ورته مړه کړل او بچي یې مړه کړل. فرقې سره زموږ سامنے دی که یو طرف ته هغه ظالمان دي، بل طرف ته خپل ځان مظلوم ثابت کول غواړي، د مګرمچ اوښکې بهول غواړي. لکه څرنګې زموږ ورور عمران مقبل صاحب په تفصیل سره خبره درته وکړه چې په کورمه کې اهل تشیع داسې یو دهشتګرد ټوله دی چې هغه د دنیا انټرنیشنل دهشتګرد هلته راجمع شوي دي، د زینبیون په نوم باندې، د فاطمیون په نوم باندې، د مهدي ملیشې په نوم باندې، پاسداران ایران په نوم باندې، د حزب الله په نوم باندې، او د هغې خلکو سرپرستي څوک کوي؟ د هغې خلکو سرپرستي انجمن حسینیه د پاړه چنار مرکزي امام برګانه کېږي چې د هغوی اوس موجوده سیکرټري جلال بنگش دی. د ټولو نه اول د مظلوم مسلمانانو کم چې په کورمه ایجنسۍ پاړه چنار کې مظلوم مسلمانانو سره ظلم شوی، موږ د مظلوم مسلمانانو دست او بازو او د هغې اواز جوړېږو. نن په دې میدان کې عهد کوو چې انشاءالله موږ به د کورمه ایجنسۍ د مظلومو مسلمانانو سره شانه بشانه ولاړ یو او موږ به آخري حد پورې خپل کردار ادا کوو. پاړه چنار اور کورم میں جو ظلم ہو رہا ہے اس حوالے سے اہل سنت والجماعت ضلع پشاور کے زیر اہتمام ایک بڑی ریلی کا اہتمام کیا گیا تھا. اس وقت ہمارے ساتھ ضلع صدر مفتی نجیب اللہ فاروقی صاحب موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. سر کیا کہیں گے اس ظالموں کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج 6 دسمبر بروز جمعہ مسجد قاسم علی خان کے سامنے ہمارا احتجاجی مظاہرہ تھا. کورمه ایجنسی پاړه چنار میں جو اہل سنت مسلمانوں کے خلاف ظلم ہو رہا ہے، وہاں اس مسلمانوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ہم نے اس احتجاج کا انعقاد کیا ہے. ہم اصحاب اقتدار سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہاں جو ظلم ہو رہا ہے اس ظلم کو فی الفور بند کیا جائے، اور اسی انداز میں یہ بھی بتانا چاہتے ہیں جہاں 200 گھر سنیوں کے آباد ہے بشیرہ میں اور 6 لاکھ شیعہ آبادی ہے، وہاں کوئی تصور نہیں کر سکتا کہ یہ 200 گھرانے یہ ظالم ہو گئے. ظالم تو وہی ہے جو اکثریت میں وہاں ہے، اور حکومت وقت وزیر اعلیٰ صاحب نے وہاں مظلوموں کے مدد کے خلاف ظالموں کے ساتھ تعاون کیا ہے. کل انہوں نے ہیلی کاپٹر کے ذریعے دوائی بھیجی ہے، لیکن وہ بوشہرہ نہیں گئی ہے، مقبل قوم کے طرف نہیں گئی ہے، وہ ساری دوائیاں پاړه چنار سٹی میں گئی ہے جہاں شیعوں کی اکثریت ہے. حالانکہ شیعہ تو سٹی میں رہتے، اسپتال وہاں ہے، سنیوں پر راستے بند ہے، ظلم ہو رہے ہیں، ان کی عورتوں کی بے عزتی کی گئی ہے، بازار کو جلایا گیا ہے. بگن دوسرا علاقہ ہے، وہاں ساری آبادی سنیوں کی تھی، 1400 گھر شیعوں نے جلائے ہیں، ان کے عورتوں کی بے عزتی کی ہے. ریاست
के रेट को चैलेंज किया है शियों ने, लेकिन न वहाँ रियासत मौजूद है न फौज वहाँ कोई किरदार अदा कर रहे। हम मुतालबा करते हैं कि असाब इक़्तिदार, फौज और रियासत वहाँ जालिमों के खिलाफ, जहाँ ज़ैनबियून रहते हैं, ईरानी एजेंट रहते हैं और ईरान के झंडे लगाए हुए हैं, उनके खिलाफ ऑपरेशन करे। और जिन्होंने पाकिस्तान का परचम उतारा है और पाकिस्तान के परचम के मुकाबले में दहशतगर्दों के परचम को लहराया है, उनके खिलाफ भरपूर ऑपरेशन होना चाहिए। थैंक यू सर।